لوټه کو بیا او استعمالو نبی رسول الله فرمایي دغه خو دې چې الله په تاسو صفت په قران کې کړه دې چې په قباء کې سخلک ته چې پاکي سره مینه ساتي بهرحال دغه مسجد تقوا د قباء د مسجد قباء بنیاد کې خو د شو دا په اسلام کې اول مسجد دی او احادیث مبارکو کې راځي وی نبی عليه الصلاه والسلام به د هر خالی په ورځ باندې د مدینه منورې نه را روان شو دی قباء ته براتو نو کله به پسورلې راتو کله به پیدل راتو کله به سورلې او کله به پیدل د قباء ته راتو او په دغه جمعه کې نبی اسلام 2 رکعات نفل د هر خالی په ورځ باندې ضرور به کول او حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د ابن ماجه حدیث مبارک ته وی چا چې کور او 10 وکړو او د قباء مسجد تراغه او په دې کې 2 رکعات نفل وکړو دته د یوې عمرې من ثواب میلاو شو د یوې عمرې ثواب ورته شو میلاو شو الله دې مونږ ټول حج او عمرې لبوزي نو چې کله عمرې له لاړ شي کنه نو مسجد نبوي کې به او 10 وکي یا په خپل هوټل کې تل بسو کې او 10 په وکي او چې قباء مسجد تلاړ شي ټول مسجدونو باندې د زیارتونو خلک ګرځي نو مسجد قباء ته چې لاړ شي نو 2 رکعات نفل به پکې وکي یو درته د خپل عمرې ثواب میلاو شي عمرې راتلې او انت چې د مسجد قباء کې 2 رکعات نفل وکړو نو د بل عمرې ثواب درته میلاو شي نو چې کله هم مدینه منورې ته لاړ شي الله دې مونږ ټول بوزي او په جمعاتونو ګرځي کنه نو هر جمعات کې 2 رکعات نفل کوي هر مسجد ته چې نوځي 2 رکعات نفل پکې کوي بهرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سلورمي پورز باندې د غزه ته ورسید او الته 2 رکعات د مسجد قباء کې خودو بنیاد کې خودو بیا د کم د اسلامي کال چې کنه د دې د افتتاح کله شوی ده ابتدا د دې کله شوی ده ګوره یو عیسوي دی یو هجری دی کنه نو د دې اسلامي کال د ابتدا د کله نشوي ده نو دې کې مختلف اقوال دي خو یو قول او مشهور قول پکې دا دی چې دا د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې شوی ده او څنګه وشوله د ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ د یوې علاقې گورنر عمر رضی الله تعالی عنہ په خطونه لېږل د ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ د عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل استا خط راځي خو تاریخ کې پینې لیکلې نو ما ته پته نه لګی چې دا خط تا د کلی نه راغلی لیکلې ما ته نو په دې باندې تاریخ لیکا نو عمر رضی الله تعالی عنہ صحابه کرام راټول کړو یاره د دې تاریخ موږ د کم ځای نه شروع وکړو د دې کلونو د اسلامي کلونو موږ د کم ځای نه شروع وکړو موږ یو حساب پکار دی چې په هغه سره خپل اسلامي اصول چلو صحابه کرام راټول شو نو یو مشوره پکې دار اله وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په پیدایش سره د پیدایش د ورځې نه به د کلونو حساب شروع کو اسلامي کال بر دې نه شروع کیږي یو خبره پکې دار اله دویم قول پکې دار هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې نبوت په کوم ورځ میلاو شوی دغه نه به شروع دریم رای پکې دار اله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د کوم ورځ ته هجرت کړي مدینه منورې ته راغله د هجرت نه به شروع کو د اسلامي کال او سلورم رای پکې دار اله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وفات نه به شروع چې کوم ورځ نبی علیہ السلام وفات شوی دا غنه به د اسلامي کالونو سو اخلو شروع واخلو بهرحال عمر رضی الله تعالی عنہ خدا رای رد کړه چې د نبی رسول الله د پیدایش نه به د حساب کو ځکه دا د نسوارو سره مشابهت دی عیسایان چې دین د عیسی علیه السلام د پیدایش نه به د خدا حساب کوي د عیسوي کال چې دی د عیسی علیه السلام د یوم پیدایش نه د خدا حساب دی شروع کړی دی دا خدای سره مشابهت دی او نبی رسول الله فرمایي چې د اهلی کتاب سره مشابهت مکوئ دا مخالفت وکړي دې څه وکړو کنه عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي زمان رای دا چې د اسلامي کال ابتدا به د هجرت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو ځکه د حق او د باطل په منځ کې چې فرق راغلی دی نو دا په هجرت سره راغلی دی مونږ چې مونږ په ښکاره شروع کړی پس د هجرت مونږ چې جهاد شروع کړی پس د هجرت مونږ چې اذان په تیز شروع کړی پس د هجرت نو د حق او د باطل په منځ کې فرق راغلی نو دا د هجرت نه راغلی لہذا د اسلامي کال به موږ د ابتدا د هجرت نه وکړو او په یوم وفات د نبی علیہ السلام خو ځکه نشو کولی چې د نبی علیہ السلام د وفات ورځ خو د غم ورځ ده اخو د ډیر لوی مصیبت ورځ ده ولې دغه ورځ ځان ته بار بار یادو ولې دغه ورځ دغه غم ځان ته بار بار تازه کو دغه ورځ نه شروع نشو کولی بیا چاوي د رمضان نه بکال د نوې کال شروع کیږي اسلامي کال چاوي د رمضان نه به شروع کیږي او چاوي د دین او د دینه عمر رضی الله عنه فرمایلی د اسلامي کال شروع به د محرم نه کیږي محرم نه ځکه چې حاجیان چې واپس کیږي نو د محرم په میاشت کې واپس کیږي
نو موږ به د اسلامي کال شروع د سره کوو محرم الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا څومره هلکان چې ناست دي ته وایي ته انګریزي حساب وکړو جنوري فروری مارچ زر به ته شروع کړي وایي اسلامي میاشتو نومونه واخله تو یاره اسلامي میاشت خو نه راځي محرم او سفر ربیع الاول ربیع الثاني اخوا بیا کار خطا دی. که دا تپوس دی وکړو چې اسلامي کال د کمې میاشت نه شروع کېږي دا پته به ورته هم نه چې د محرم نه شروع کېږي. نه الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا موږ له حیثیت یو مسلمان دا حسابیات ساتل پکار دي که نه. زما اسلامي کال شروع کېږي د کمې میاشت نه او ختمیږي به کم د محرم نه شروع کېږي او ذوالحجه باندې ختمیږي د حج په میاشت باندې ختمیږي. نو دا بیا د عمر رضی الله تعالی عنه په دور کې دغه شروع وشوله. بیا نبی علیه الصلاة والسلام څه وخت تیر کو په قبا کې څه ورځې یې واړولې او د جمعې په ورځ باندې نبی علیه الصلاة والسلام د قبا نه روان شو او بني سالم کې نبی علیه الصلاة والسلام د جمعې مونځ په لاره باندې وکړو. د قبا نه چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته تو نو بني سالم قبیله په لاره کې راتله. هلته نبی علیه الصلاة والسلام د جمعې مونځ وکړو. دا د نبی علیه السلام لومبې د جمعې مونځ چې په مدینه منوره کې وکړو او نبی علیه الصلاة والسلام چې پاسېد او کومه خطبه یې وویله که نه هغه اوږده خطبه ده چې وامه ټایم پې ډېر لګي. خو د نبی علیه السلام اخلاقو مبارکو ته وګوره چې نبی علیه السلام د مکې نه په کومو تکلیفونو تللی د هغې تکلیفونو ذکر نه کوي د هغې مصیبتونو ذکر نه کوي د خپل سفر ذکر نه کوي چې زه څنګه مصیبتونو سره راورسېدم. د نبی علیه الصلاة والسلام تمامه خطبه چې ده په تقوا او په خشیت الهي باندې مبني ده. تقوا اختیار کړئ د الله نه ویریږئ د الله نه ویریږئ ورځ د آخرت را روانه ده هغې له تیارې وکئ. د نبي علیه السلام تمامه خطبه کې دقه یو خبره وه دا یې نه دي ولې ما سره دشمنانو دا چل وکړو دا نه دي ولې ما سره دشمنانو په لاره دومره تکلیفونه راورسول. دا د نبي علیه الصلاة والسلام اعلی اخلاقو. نبی علیه الصلاة والسلام چې کله مدینې منورې ته دننه کېده که نه نو خلک ورته ډېر لوی په استقبال باندې ولاړو لوی استقبال باندې ولاړو. د بخاری حدیث مبارک ته برا ابن عازب رضی الله تعالی فرمایي کنه وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په کوم ورځ باندې مدینه منورې ته راغی کنه نو هر شی روخانو د هر انسان مخ ته چې بده کتل به خندل د هر انسان په مخ باندې خوشحالي وه. مونږ چې ګیر چاپېره کتل مونږ وی چې د مدینې منورې فضا بدله ده دومره خوشحالي وه مدینه منوره کې. خو قسم په الله چې په کومه ورځ نبی علیه السلام وفات شو که نه په مدینه منوره کې توره تیاره وه د هر شي په مخ باندې یو غم و د هر شي نه خوشحالي تلې وه. وایي مونږ په نبی علیه السلام خاورې ورواړولې او د خاورو نه خو لا لس نه و پاک کړی چې زمونږ د زړونو دنیا بدله وه. هغه شانتې نه و چې په کومه مونږ د نبی علیه السلام سره ناست نو مدینه منوره کې ډېره یو سخته خوشحالي و چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینه منورې ته وردننه شو او د مدینې منورې زنانه چې دي دا چتونو ته ختلې وي او اشعار به یې ویل د خوشحالۍ اشعار به یې ویلو. او چې کله نبی علیه السلام داسې مدینې منورې ته ور داخل شو که نه نو د انصارو توري راغستې وي توري د نبی علیه الصلاة والسلام نه ګس طرف ته او ښي طرف ته روانو توري په لاس کې وي. حبشیانو توري راواغسته خپل کرتب یې شروع کړو هغه نیزه بازي غونته هغه نه کوي نیزو هغه جنګ د نبی اسلام د خوشحالولو لپاره یو میله ولګوله حبشیانو میله ولګوله یو لوی خوشحالي جوړه وه. د نبی اسلام په منځ کې روان دی یو خاتم انصار روان دی او بل خاتم انصار روان دی زنانه